السلام علیکم. تاسو ګورئ هم پښتون او زه محمد وسیم. د ټولو نه اول وړاندې کوو مهم خبرونه. د داخله وزیر رانا ثناء الله وایي ناقانونه تحریک طالبان پاکستان او نورو ترهګرو تنظیمو سره به نورې خبرې ونه کړو. افغان حکومت سره به ثبوت شریک کړو چې افغانستان کې موجود TTP دهشتګرد کې ملوث ده. افغان حکومت وعده کړې وه چې خپله خبره به د یو ملک خلاف استعمال نه کړو. په صوبه کې د امن و امان مسله د امپورټډ حکومت په وجه ده. وزیر دفاع زموږ په پولیس او CDD تنقید کوي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان وینا وایي زموږ ځوانان په میدان کې جنګیږي او زه د هغوی خلاف خبرې نشم برداشت کولی. د ترهګرۍ خلاف دفاع کول د پاکستان حق دی. د پاکستانی ولس د ترهګرۍ حملو کې ډیر نقصان شوی. د افغانستان ټول صورتحال ګورو. د امریکای خارجه محکمې ترجمان نټ پرایس وینا وایي افغانستان کې NGOs او په خاصه توګه زنانو ته د کار کولو اجازت ورکول پکار دي. د وزارت خارجه ترجمان میرمن ممتاز زهرا بلوچ د پاکستان خلاف د بھارت د خارجه چارو د وزیر بی بنیاده پروپاګاندا مسترد کړي. بھارت دا قسمه پروپاګاندا د پاکستان د بدنامولو په خپلو هڅو د پرده اچولو دپاره کوي. د خارجه وزارت ترجمان وینا وایي مقبوضه کشمیر کې خپل ریاستي ترهګري د دنیا د خلکو نه پټوي. د هغه کس شناخت شوی چې تیر هفته اسلام آباد کې د ترهګرۍ یو منصوبه جوړه کړې وه. دهشتګرد د هغه وخت چاودنه وکړه چې پولیس د اسلام آباد په I-10 علاقه کې د نیولو کوشش وکړو. چاودنه کې یو پولیس والا شهید او 4 نور ژوبل شوي وو. وزیر اعظم شهباز شریف وایي د سیلاب نه متاثرینو بحالۍ لپاره 100 اربه روپۍ پکار دي. د سند میداني او د بلوچستان غریزه علاقه په اوبو کې ډوبه شوې وه. په کوم حالات کې چې موږ ته حکومت اغستی و هغه وخت IMF سره معاهده ماته شوې وه. پخوانی وزیر اعظم عمران خان د پارټۍ چیرمنشپ نه د لرې کولو الیکشن کمیشن نوټس چیلنج کړی. عمران خان نوټس لاهور های کورټ کې چیلنج کړی. د تیر کال په 20 دسمبر الیکشن کمیشن د عمران خان پارټۍ چیرمنشپ نه لرې کولو په درخواست فیصله محفوظ کړې وه. ټول کام دی د الیکشن تیاری وکړي. د الیکشن پیغام ورکړی شوی دی. صرف الیکشن به سیاسي او معاشي استحکام راولي. داخله او خارجه وزیر دی د افغانستان په معامله سوچ سره بیان ورکړي. د داخله پخوانی وزیر شیخ رشید وینا په حکومت خپلو حلقو ته د تلو قابل نه دی. نقصان صرف د مسلم لیگ نون او اتحادیانو شوی. کوزدیر چکدره بایپاس قتل کیس کې اهم پیشرفت. پیښه د غلانه بلکې د غیرت په نوم قتل و. پولیس لخوا ملزم گرفتار. د ملزم نه نور تفتیش روان. مونږ امن غواړو. په لوور وزیرستان وانا کې په 6 جنوري د اولس باسونو طرف نه د امن په اړه درنه کیږي. د درنای کامیابو لپاره مختلف علاقو کې کمپاین شروع. ملک کې د کرونا وایرس یو ځل بیا وار. د خطرناک کرونا وایرس نه نور 2 کسان په حق رسیدلی. تیر 40 غنټو کې د کرونا وایرس 22 کیسونه ریپورت. د کرونا وایرس مثبت کیسونو شره 0.3% پاتې شوي. Down the track, and he's done really well to get bat on that. Coming quite quickly now. Top edge this time. د پاکستان او نیوزیلینډ دویم ټیسټ میچ جاری. پاکستان د نیوزیلینډ 451 رنزو په جواب کې 409 رنز جوړ کړي. د قومي کرکټ ټیم لخوا سرفراز احمد 8 رنز جوړ کړي دي.
او د ملک زیاترو علاقو کې به نن موسم یخ او اوچوي، بالای علاقو او شمالي بلوچستان کې د سخت یخ غورځېدو امکان. د موسمیاتو محکمې پیشنګویي وایي نن کم نه کم درجه حرارت لږه کې -18 ډګري سنټیګریډ ریکارډ. مهم خبرونه تاسو وکتل. د خبرونو تفصیل راځو د یو وړې شان دمې نه پس. خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی اوس شاملو تفصیلي خبرونه. داخله وزیر رانا ثناء الله وایي ناقانونه تحریک طالبان پاکستان او نورو دهشتګردو تنظیمونو سره به نورې خبرې ونه کړي. داخله وزیر وویل پاکستان فیصله کړې چې افغان حکومت سره به ثبوت شریک کړي چې افغانستان کې موجود TTP دهشتګرد کې ملوث ده. رانا ثناء الله وویل افغان حکومت وعده کړې وه چې خپله خاوره به د یو ملک خلاف استعمال اجازت ورنه کړي. موږ به افغان حکومت ته وایو چې خپله وعده پوره کړي. هغه وویل د قومي سلامتي کمیټې په غونډه کې فیصله شوې چې TTP یا نور ګروپونو سره به خبرې ونه کړو. رانا ثناء الله وویل کمیټې به غونډه کې د فوج مشر دهشتګردو سره د مذاکراتو په اړه یو واضحه پالیسي د خپلولو غږ کړی و. د حکومت لخوا TTP سره د نورو خبرو نه کولو په اړه مو خپل همکار طاهر خان سره خبرې کړې دي. جی طاهر خان صاحب تاسو څه خیال دی چې TTP سره خبرې نه کیږي نو څه به کیږي؟ زه خو د TTP او د پاکستانی ریاست ترمنځ خبرې چې کامیابې نه شوې نو زه دواړه غاړې د هغې مسؤل او ذمهوار ګڼم، ځکه چې داسې شرایط مخې ته راغلي وو د TTP لخوا او د پاکستان لخوا چې کومې خبرې به کېدې په افغانستان کې څو مرحلې خبرې شوې وي. نو ګوره په خبرو کې ټیک د شرایط وي، لیکن مشروط خبرې اکثر بیا هغه مثبت نتیجې نه ورکوي. او TTP او د پاکستان ریاست ته دې ته کتل پکار وو چې لکه په خبرو کې خو به نرمي شي، ځینې موضوعاتو باندې د خپل دریځ کې به په شا کېږي هم که مقصد دا وي چې جګړې د ختم شي، تشدد د ختم شي، یو آرامي دی وي، په آرام دی وي، امن دی وي. نو چې کله یو فریق د خپل دریځ نه په شا کېږي، بل دریځ نه په شا کېږي، بل غاړه نه په شا کېږي، نو معنی دا ده چې یو ډیډلاک دی او پرمختګ به نه کېږي. زما خیال دا ښه نه دي شوي، ځکه چې خبرې شروع شوې نو هغه وخت کې به یو لوی سوچ شوی، لیکن بهرحال وکتل شي چې اوس د نوې پالیسۍ څه ځای مخې ته راځي. طاهر صاحب تاسو څه ګڼئ چې د مذاکراتو د ناکامۍ ذمهوار څوک دي؟ زه خو د TTP او د پاکستانی ریاست ترمنځ خبرې چې کامیابې نه شوې نو زه دواړه غاړې د هغې مسؤل او ذمهوار ګڼم، ځکه چې داسې شرایط مخې ته راغلي وو د TTP لخوا او د پاکستان لخوا چې کومې خبرې به کېدې په افغانستان کې څو مرحلې خبرې شوې وي. نو ګوره په خبرو کې ټیک د شرایط وي، لیکن مشروط خبرې اکثر بیا هغه مثبت نتیجې نه ورکوي. او TTP او د پاکستان ریاست ته دې ته کتل پکار وو چې لکه په خبرو کې خو به نرمي شي، ځینې موضوعاتو باندې د خپل دریځ کې به په شا کېږي هم که مقصد دا وي چې جګړې د ختم شي، تشدد د ختم شي، یو آرامي دی وي، په آرام دی وي، امن دی وي. نو چې کله یو فریق د خپل دریځ نه په شا کېږي، بل دریځ نه په شا کېږي، بل غاړه نه په شا کېږي، نو معنی دا ده چې یو ډیډلاک دی او پرمختګ به نه کېږي. زما خیال دا ښه نه دي شوي، ځکه چې خبرې شروع شوې نو هغه وخت کې به یو لوی سوچ شوی، لیکن بهرحال وکتل شي چې اوس د نوې پالیسۍ څه ځای مخې ته راځي. ډیره مننه طاهر خان صاحب د وخت راکولو. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلي دي چې په صوبه کې د امن او امان مسله د امپورټډ حکومت په وجه ده او وزیر دفاع زموږ په پولیس او CGD سخت تنقید کوي.
نن د ټوریزم پولیس پاسینګ آوټ پریډ ته د خطاب په وخت هغه وویل چې زموږ ځوانان په میدان کې جنګیږي او زه د هغوی خلاف خبرې نشم برداشت کولی. محمود خان زیاته کړه چې امپورټډ حکومت له پکار دي چې موږ له خپل فنډ راکړي ولې چې د دې صوبې خلک د هغوی غلامان نه دي. गवर्नमेंट मौजूद है जो एक रिजीम चेंज का हिस्सा है और उन्होंने जिस तरह इस मुल्क और फिर खैबर पख्तूनख्वा में जो अमन व अमान की सूरत हाल है ये उन लोगों की वजह से है. जो उनका डिफेंस मिनिस्ट्री है ये उसके अंडर ये सारा काम आता है, लेकिन उनका जो डिफेंस मिनिस्टर है वो एक मस्खरा है. कल भी उन्होंने सूबे के हवाले से और पुलिस पर ख़ासकर CDD को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया. एक तरफ हम कुर्बानियाँ दे रहे हैं पाकिस्तान के लिए, इस सूबे के लिए जो हमारा बॉर्डर लगा हुआ है अफ़गानिस्तान के साथ, हज़ारों किलोमीटर पे आपका बॉर्डर लगा हुआ है, उसको मैनेज करना. उसके बाद सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट में CTD इलीट जितने भी हमारे पुलिस फोर्स के नौजवान हैं वो लड़ रहे हैं, फ्रंट लाइन पे वो लड़ रहे हैं. अगर आज आप उनके कुर्बानी को ये कहेंगे और ऊपर से जो हमारे फंड्स है जो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, जो मेरा हक है, मैं कोई भिखारी तो नहीं हूँ, मैं कोई ग़ुलाम तो नहीं. हम जो खान साहब कह रहे हैं हम कोई ग़ुलाम तो नहीं है. खान साहब तो कह रहे हैं कि हम कोई अमेरिकन या बाहर मुल्क के ग़ुलाम नहीं. मैं कहता हूँ हम आपके ग़ुलाम नहीं है. खैबर पख्तूनख्वा के लोग इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के ग़ुलाम नहीं है, न ये खित्ता उनका ग़ुलाम है. امریکا وايي پاکستان د ترهګرو حملو څخه متاثره شوی نو حق لري چې د ترهګرۍ خلاف خپله دفاع وکړي. د امریکې د خارجه وزارت ترجمان دا بیان په داسې وخت کې ورکړی چې پاکستان کې د ترهګرۍ حملې زیاتې شوي دي. د دفاع وزیر خواجه آصف وایي پاکستان کې ترهګرو لپاره د تحریک طالبان پاکستان وسلوال افغانستان څخه داخلیږي. داخله وزیر رانا ثناءالله تیر هفته ویلي وو که په پاکستان حملې جاري وي نو د TTP خلاف افغانستان کې دننه هم ګامونه واخیستل کیدی شي. د امریکې د خارجه وزارت ترجمان نیټ پرایس واشنگټن کې هفتهوار خبري ناستې ته وویل پاکستان حق لري د دهشتګردۍ خلاف خپله دفاع وکړي. امریکایي ترجمان وویل افغان طالبان د هغه واده پوره کړي چې چا به د ترهګرۍ لپاره د خپلې خاورې د استعمال اجازت ورنه کړي. د وزارت خارجه ترجمان میرمن ممتاز زهرا بلوچ د پاکستان خلاف د بھارت د خارجه چارو د وزیر بی بنیاده پروپاګاندا مسترد کړې ده او ویلي دي چې بھارت دا قسمه پروپاګاندا د پاکستان بدنامولو په خپلو هڅو د پرده اچولو دپاره کوي. نن اسلام آباد کې د یو سوال په جواب کې ترجمانې وویل چې تیرو څو کالو راځي بھارت کوشش کوي چې په خپلو درغجنو الزاماتو بین الصوبایي ټولنه د پاکستان خلاف راپورته کړي او ځان مظلوم وښایي. هغې وویل چې په داسې قسمه هڅو بھارت نشي کولی د پاکستان خلاف په دهشتګردۍ کې خپل بې شرمناکه شراکت او مقبوضه کشمیر کې خپل ریاستي ترهګري د دنیا د خلکو نه پټ کړي. صدر ډاکټر عارف الوی ویلي دي چې ځوانانو له انفارمیشن ټیکنالوژي په ټریننګ ورکولو سره مونږ کولی شو د ملک نه د انفارمیشن ټیکنالوژي برآمدات زیات کړي. نن ایوان صدر کې یوې غونډې ته د خطاب په وخت صدر وویل د انفارمیشن ټیکنالوژي په میدان کې سرمایه‌کارو ته د نورو سہولتونو په ورکولو زور واچو او بیروکریټس له پکار دي چې خپلې دروازې د داسې قسمه سرمایه‌کارو لپاره خلاصې وساتي. صدر وویل چې حکومت د ملک د تعلیمي نظام جایزه اخلي چې ځوانانو ته د مارکیټ د ضرورتونو مطابق تربیت ورکړي او ټول تعلیمي نظام کې د مارکیټ د ضرورتونو مطابق بدلې راولي. وزیر اعظم شهباز شریف د سیلاب نه د متاثره سیمو د بیا آبادۍ او بالای دپاره د حکومت د عزم اظهار کړی دی. نن بلوچستان کې مقامي مشرانو ته د خطاب په وخت هغه وویل چې په 9 تاریخ جنوا کې د ماحولیاتي بدلون سره د مقابلې جوګه پاکستان په نوم کانفرنس کیدونکی دی چې پکې به مذهبي دنیا د پاکستان سیلاب ځپلو سره نورې مرستې وکړي. شهباز شریف وویل چې تر هغې به په آرام نه کیدم تر څو چې ټول سیلاب ځپلي په خپلو کورونو او مرکزونو کې دوباره آباد کړي مې نه وي. बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ जो NDA में ने जो रकूम खर्च की वो 100 अरब रुपए से तजावज़ कर गए. 100 अरब रुपया ये वफाक ने खर्च किया, लेकिन अभी कई 100 अरब और चाहिए. 9 दिसंबर को हमारी मीटिंग है जनीवा में और वहाँ पर दुनिया के सेक्रेटरी जनरल जो हैं अक़वाम मुत्तहिदा के वो तशरीफ़ ला रहे हैं. मैं उनके साथ वो डोनर्स कॉन्फ्रेंस चेयर करूँगा.
मैं आजकल दिन रात मसरूफ़ हूँ अपने जो हमारे बरादर ममालिक हैं उनके साथ मैं टेलीफोन कर उनको दावत दे रहा हूँ कि तशरीफ़ लाएं और उस कॉन्फ्रेंस में हमारा साथ दें। د خزانه وزیر اسحاق دار ویلي دي د حکومت په کارکردګۍ د وایټ پیپر په جاری کولو عمران خان صرف د قوم دوکه کولو کوشش کړی دی. نن اسلام آباد کې میډیا سره د خبرو په وخت هغه وویل چې په کال 2013 کې تحریک انصاف ته یو مستحکم معیشت ورکړی شوی و. اسحاق دار وویل چې زموږ په حکومت کې لوډ شیډینګ ختم کړی شوی دی او حکومت 13 شپږو میاشتو کې 3400 او یو کم 10 ارب روپۍ ټیکس راغونډ کړی دی. में जब फिस्कल डेफिसिट एक्चुअली उन्होंने इंक्रीज किया टू 7.9%. वी लेफ्ट इट 5.8 इन फिस्कल ईयर 19. दे एक्चुअली इंक्रीज इट टू 7.9. और जो वो टैक्स इंक्रीज की बात कर रहे हैं वो एक्चुअली देयर वाज अ रिडक्शन. वी लेफ्ट इट एट 3,843.8 billion, let's say 3,844. They actually had रिडक्शन एंड द नंबर फाइनल जो कि रिकनसाइल्ड है, फाइनल हो चुका है, उन्होंने अपने उनके नंबर्स में भी आ चुका है जो उन्होंने सर्विस दी है 3,828 या 3,829 बिलियन कह लें. तो इसमें भी 0.4% की जो रिडक्शन थी. ये अलहदा बात है कि आई एम श्योर आपने वो स्क्रीन शॉट्स सेव की होंगी कि क्लेम ये था कि अगर आप हमें इलेक्शन लेके जितवा दें तो हम 1 साल में हम इसको डबल करेंगे. पीएमएलएन ने करीबन 5 साल में डबल किया रेवेन्यू कलेक्शन, हम 1 साल में डबल करेंगे. और जो करीबन 4,000 अरब से ज़्यादा नीचे था, आगे चल के नंबर आपसे शेयर करेंगे, वो कौम से वादा ये किया था कि 1 साल में हम 8,000 अरब पे ले जाएंगे. वो दैट वादा कभी वफा नहीं हुआ, बल्कि जाते जाते 42 महीने में भी वहाँ नहीं पहुँच सके. तो विल कंपेयर दी नंबर्स आगे चल के. बुलेटिन کې نور خبرونه هم شته خو اوس وخت شوی د یو وړۍ شاندمې. خبرونو کې یو ځل بیا هرکلی اوس شاملو نور تفصیلي خبرونه. پخوانی وزیر اعظم عمران خان د پارټۍ چیرمنشپ نه د لرې کولو الیکشن کمیشن نوټس چیلنج کړی دی. د ذریعو تر مخه پخوانی وزیر اعظم عمران خان نوټس لاهور های کورټ کې چیلنج کړی دی. درخواست کې ویلي شوي دي چې الیکشن کمیشن د پی ټی آی چیرمن د څوکۍ نه لرې کولو لپاره غیر قانوني نوټس جاری کړی دی. د تیر کال په 20 دسمبر الیکشن کمیشن د عمران خان پارټۍ چیرمنشپ نه لرې کولو په درخواست فیصله محفوظ کړې وه. د داخله پخوانی وزیر شیخ رشید وینا ده چې ټول کام دی د الیکشن تیاری وکړي او د الیکشن پیغام ورکړی شوی دی. خپل یو بیان کې شیخ رشید وویل چې صرف الیکشن به سیاسي او معاشي استحکام راولي. د وویل چې افغانستان په معامله سوچ سره بیان ورکړی شي. شیخ رشید دا هم ویل چې حکومت خپلو حلقو ته د تلو قابل نه دی او نقصان صرف او صرف د مسلم لیگ نون او اتحادي جماعتونو شوی دی. چارواکي وایي د هغه کس شناخت شوی چې تیر هفته اسلام آباد کې د ترهګرۍ یو منصوبه جوړه کړې وه. ترهګر هغه وخت چاودنه وکړه چې پولیس د اسلام آباد په آی 10 علاقه کې د نیولو کوشش وکړو. چاودنه کې یو پولیس والا شهید او 4 نور ژوبل شوي وو. سرکاري ذریعو تر مخه د پیښې تحقیقات کوونکي خودکش حمله کوونکي او 2 سہولتکار پیژندلي دي. تحقیقات کوونکي وایي یو کس حمله کوونکي اسلام آباد ته رسولی او راولپنډای کې دویم کس هغه ته خودکش جیکټ ورکړی و. هغوی زیاته کړې خودکش حمله کوونکي 22 کلن ثاقب الدین د کرم قبایلي ضلعي اوسیدونکی دی. کوزدیر چکدره بایپاس قتل کیس کې اهم پیشرفت شوی دی. ډي پی او وايي پیښه د غلا نه بلکې د غیرت په نوم قتل و او پولیس ملزم گرفتار کړی دی. د ویل چې د ملزم نه نور تحقیقات روان دي. پنځه کسان چې دا موږ په 48 غنټو کې دنده ارست کړل. پرچه چې دا هغه کم مجروح چې محمد امین هغه چې کله بیا هسپتال ته ویوړو پېښور ته بس د هغه په لار باندې هغه ډیت وشو. په هغې بیا موږ 302 چې د پاکستان پینل کوډ هغه هم ایډیټ کړه. د دې نه علاوه په دې کې چې کوم آله قتل چې 30 بور پسټل هغه هم پولیس چې دا هغه ریکور کړه. د دې نه علاوه په وقوع کې چې کوم ګاډي استعمال شو هغه موږ ریکور کړو. د دې نه علاوه یو موبایل چې دی اماد چې کوم ملزم دی دا هغه نه موږ هغه ریکور کړو. یو بل موبایل چې دی هغه چې کوم د یو ماشومه چې وجینې
هغه د هغه موبایل هم موږ ریکور کو او یو موبایل چې د هغه موږ د ضیاء الله نه هم ریکور کو. د دې اول چې دا کله کیس شو نو دا ډکیته کیس او د خلکو په ذهن کې کافي خوف او هراس پیدا شو چې یاره په بایپاس روډ باندې په چک درو باندې ډکیتی شو د سړي نه 15000 روپۍ او یو موبایل چې دا هغه چا سنیچ کو او دوران مزاحمت چې د هغه سړي باندې فایرنګ وشو او د فایرنګ نه بعد چې د هغه چې کله هسپتال ته وړو د هغه ډیث وشو. خو بهرحال پولیس چې کله په ټیکنیکل او په پروفیشنل انداز باندې خپل انویسټیګیشن وکړو نو دا ډکیتی نه بلکې دا د غیرت او د عزت مسله و. په لور وزیرستان وانا کې په 8 جنوري د اولس پاسون د طرف نه د امن په اړه درنه کیږي. د درنې کامیابولو لپاره مختلف علاقو کې کمپاین شروع شوی دی. نور تفصیل د معراج خالد وزیر په دې رپورټ کې. وزیرستان واڼه کې دلته بدامني چې کومه ده هغه ورځ په ورځ باندې زیاتېږي. دلته داسې پیښې کیږي چې د هغې د وجې نه په علاقه کې امن و امان چې کوم دی هغه ډېر زیات خراب شوی دی او دلته په علاقه کې خوف اراس چې کوم دی هغه پھیلاو شوی دی. دلته چې کوم کاروبارونه دي هغه هم په ټپه ولاړ دي. ورسره دلته چې کوم مومنټ دی په هغه کې هم ډېر زیات کمی راغلی دی. نو په دې وجه سره په 8 جنوري باندې د واڼه اولسي پاسون چې کوم دی هغه احتجاجي مظاهره کوي. بیا دوی د درنه چې د هغه کوي نو د هغې دپاره کمپاین چې کوم دی هغه شروع دی. په دې والا سره به موږ دلته د واڼه سیاسي اتحاد چې کوم مشران دي د دوی سره به خبرې کوو چې دوی څه وایي. اولسي پاڅون چې په 8 تاریخ میج کې کال کړی دی دا صرف میج نشي کامیابولای. دا 50 او 100 کسون دا نشي کامیابولای. دغه ځای چې کامیابیږي د مشرون مو د بدا قدرمن بدای عزتمن خلک باندې کامیابیږي. دغه د پورا تاسو پته د موزیک د تاوګه چې په 8 تاریخ باندې میج اعلان کړی دی د اولسي پاڅون چې د امن چک پوسټ نه و دا کاروان دریمي لار چې کیم بایپاس اخر دی پاکو باقاعده در نقشنی تنبیونو ورته لایکیږي. دا هغه کیم ځوانون چې غلي دي د میر قومي مشرون ته کیمه خبره وکړله د امن په باره کې میر ټول متافقي دغه د هیڅ څوک خلافات دغه کیسې نه کړای شي نه وکړو چې په کوم ملک امن نه وي په کوم حکومت کې بداماني وي اقوم د غرقول د علاقت سره مخامخ وي. نو لہذا چې د کومه خبره وکړه میژ حکوم امازه د په هر حالات کې امداد کې د امن په باره کې ان شاء الله دو میژ کی او دغه میژ د میژ علاقه دو په دا پورې میژ د حق جوړیږي چې دا کومه خبره د میژ تاکو د میژ حق جوړیږي چې په دا کې میر اج قسم تعاون د سره کې. تاسو دلته د واڼه ولسی پاسون چې کوم مشران دي لا دلته چې کوم الکایي مشران دي دغه خبره تاسو واردلې چې دوی دغه وایي چې امن چې کوم دغه د ریاست ذمہواری ده موږ د ریاست نه امن چې کوم دی هغه غواړو. دوی دغه وایي چې چرته د 8 جنوري پر دلته کوټلي ګامونه چې کوم دی هغه نشي پورته نو موږ به دلته وزیرستان ته یعنی لوی وزیرستان ته چې څومره داخلي او خارجي لارې چې کوم دی هغه درومي هغه به موږ بندو دلته به موږ تر هغې پورې درنه کوو چې تر څو پورې دوی د موږ ته امن چې کوم دی هغه نه وي راکړی. پاکستان کې روغتیا چارواکي وایي ملک کې د کرونا له کبله په 23 غنټو کې 2 کسان مړه شوي دي. اسلام آباد کې د صحت قومي ادارې NIH د شروع پر ورځ وویل په 23 غنټو کې د کرونا 22 نور کیسونه ریپورټ شوي هم دي. 15 ورځو څخه زیات ټیسټونه نتیجې ښایي چې د کرونا د مثبت کیسونو شره 0.3 ده. د NHI د یو بیان تر مخه 14 متاثره کسان سختي. NHI وړاندې ویډیو په چین کې د کرونا نوې وایرس څخه پاکستان ته لویه خطره نشته. او شاملو د لوبو خبرونه. د پاکستان او نیوزیلینډ دویم ټیسټ میچ جاری دی. د سیریز په دویم ټیسټ لومبي اننګز کې پاکستان د نیوزیلینډ 400 رنزو په جواب کې 409 رنز جوړ کړي دي. د قومي کرکټ ټیم لخوا سرفراز احمد 8 رن جوړولو کې کامیاب شوی دی. Coming quite quickly now. Top edge this time. That will run away as well. Back-to-back boundaries. This time it's down the ground. Williamson can't get there. Another boundary. Sarfraz is on the charge. Yeah, just pushes that, and there you go. 21st Test match, 50 for Sarfaraz Ahmed. Third in a row. And he's had a good and great comeback. اوس د موسم حال.
د موسمیاتو محکمې پیشنګویي کړې ده چې د ملک زیاتره علاقو کې به نن موسم یخ او اوچ وي. بالای علاقو او شمالي بلوچستان کې د سخت یخ غورځېدو امکان دی. د موسمیاتو محکمې مطابق نن کم نه کم درجه حرارت لیا کې -19 او سکردو کې -12 ډیګري سنټیګریډ ریکارډ کړی شوی دی. ملک کې دا وخت اوچه یخني ده چې له وجې بیمارۍ خورېدو یاره هم ده. د هم پښتون نه تر دې دمه همدغه د نورو خبرونو لپاره زموږ سوشل میډیا پاڼې کتل مه هېروئ. شپه مو په خیر.